نظر ما خان شهيد ولا نائب صوبیدار لطیف خان د دې وارث تستر کې فراد دي چې دا به بغیر شهران دي دا به شهران دي چې د چا د قربانو د وجو نن موږ داسې ناشو دا به شهران دي چې د تا چا د وجې د تیراپور روډونه جوړ شو چې ستاسو تحصیلونه آزاد دي دا د شهرانو قرباني ده چې ستاسو واړه ستاسو ځوانان سکولونه لځي کالجونو لذی اسپیتالونو آزاد دی ایمان ما حضرت علی دو ز جمرود غونډی وسیدون کایم ما والد سیب نما نائب صوبیدار زرمت خان دو کوم چې په خودکش د ماکا کې په 11 فروری 2010 کې شهید شوی او هغه په سر کې بیا ما ورور برتی شو پلار پزای می چې کوم هغه هم په 2012 کې په 24 جنوري باندې شهید شو او هغه هم لاړو باقی اوس زه پاتې یم ما کور والا حکومت نه مونږ دا مطالبه ده چې مونږ د بچو ته یې چې کوم دي بچي چې کوم دي او بیوا چې کوم د زنانه ته پاتې هغوی پاره څه خصوصي پیکیج اعلان ده وکړی چې لکه څنګه چې مخکې شوي وو او په هغو باندې عمل کولو کوشش ته وکړي. مهرباني. ډیر مشران پکې زه پېژنم چې ما ودي در زما دفتر ته راځي.